السلام علیکم دا شمال خبرونو سره عظیم اکرم خان تاسو اور یو ګوري شمال ریډیو اول د مهمو خبرونو سره ټکی دا وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د پارلماني بورډ اجلاس شوه اجلاس کې د خیبر پختونخوا او پنجاب وزیراله هم ګډون کړی دی اجلاس کې د سینټ انتخاباتو حواله سره سلا مشورې شوې دي د سرکاري ملازمینو احتجاج نورستو اخر کار حکومت په مطالبه منلو مجبور شو وپاقي حکومت سرکاري ملازمینو سره کامیاب مذاکرات تر سره کړی دي وزیر اعظم د سرکاري ملازمینو تنخواګانو کې اضافي منظوري ورکړې ده حکومتي ټیم او د وپاق ملازمینو ترمنځ مذاکرات کامیاب شوي سرکاري ملازمینو ته به 40% اډهاک ریلیف ورکول کیږي الیکشن کمیشن سینټ انتخاباتو لپاره شیډول جاری کړی دی سینټ الیکشن په 3 مارچ کیږي سینټ الیکشن لپاره به کاغذات د 12 فروری نه تر 13 فروری پورې جمع کولی شي اسلام آباد های کورټ کې په هنګامو او توڑ پوڑ او د چیف جسټس بلاک باندې د قبضې معامله گرفتار وکیلان د اسلام آباد ترګری مخنیوي عدالت ته وړاندې کړی شوي دي عدالت ټول ملزمان جیل ته د لیږلو حکم جاری کړی دی د پاکستان پیپلز پارټۍ بلاول بوټو زرداری د مسلم لیگ نواز ډلې نائب صدر مریم نواز په سرکاري ملازمینو حکومت لخوا پولیس تشدد مذمت کړی بلاول بوټو ویلی چې گرفتار سرکاري ملازمین دي زر تر زره رها کړی شي د 2013 د سینټ الیکشن په موقع د ویډیو سکینډل په دا حقله د پوهاني صوبایو اسمبلی سپیکر او موجوده د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر ردیمل مخې ته راغلی دی د ویډیو سکینډل نه مکمل انکار کړی وفاقي وزیرانو پرویز هټک او شیر رشید میډیا سره خبرې کړې دي پرویز هټک ویلي چې حکومت د ملازمینو سره مذاکرات دپاره تیار دی د ملازمینو معامله کابینه کې پورته کړی شوي شیر رشید مطابق قانون په دایره کې سرکاري ملازمین د احتجاج حق لري خو بعضې پکې سیاسي چال استعمالوي په دغه وجه حکومت مجبور شو او د هغوی د لار نیولو کوشش یې کړی ویډیو سکینډل معامله د پی ټی آی پخوانی ایم پی اے عبیدالله معیار میډیا ته ویلي چې دا هر څه موږ د هغه وخت وزیر اعلی پرویز خټک په وینا کړي دي موږ ته پکې یو کروڑ روپۍ راکړی شوي وي د ویډیو سکینډل باره کې د پی ټی آی پخوانی ایم پی اے عبیدالله معیار زیاته کړې چې د سینټ الیکشن کې د ووټونو خرڅولو اخیستلو ویډیو سینیټر پیدا محمد پخپله د خپل موبایل نه سپیکر هاوس پیښور کې کړې وه وپاقي وزیر شبلی پراز ویلی دی چې د سرکاري ملازمینو په احتجاج باندې وزیر اعظم عمران خان متعلقه وزارتونو ته تنخواګانو مسلې حل کولو هدایات جاری کړي دي وزیر اعظم عمران خان د سرکاري ملازمینو د مسلې حل لپاره ډیر فکرمند دی ویډیو سکینډل معامله د مسلم لیگ نواز ترجمان مریم اورنګزیب ویلی دی چې تیر ورځ د پاکستان اولس او قتل چې څنګه د کرپشن عالمی ریکارډ قائم کړی شوی دی سپریم کورټ کې د سماعت نه یو ورځ وړاندې دغه ویډیو ریلیز کړی شوی ده مریم اورنګزیب اسلام آباد کې میډیا ته ویلي پاکستانی ولس د مدینی پر ریاست باندې سیاست کولو والا خال ولیدو عمران خان نورو ته غلوی او په خپل دغلو سردار دی د سینټ تیر انتخاباتو کې د خریدو پرخ ویډیو معاملہ وزیر اعظم عمران خان پنڈی کی میڈیا ته ویلی دی چې بلوچستان کې د سینټ یو اوټ قیمت د 500 تر 2 کروڑ روپو پورې لګي ما ته هم څو ځله د سینټ سیټ خرڅولو آپر شوی دا مسلم لیگ نواز مرکزی جائنٹ سیکرٹری سینیٹر عباس اپریدی وزیر اعظم نه مطالبه کړې ده چې وزیر دفاع پرویز خټک نه دی په فوري توګه استعفا واخلي وایي چې پرویز خټک په خپل لاس ممبرانو ته پیسې ورکړې دي او ټول بارګیننګ پرویز خټک په خپل لاس کړی وو کورونا له وجې پخوانی پاکي وزیر الحاج عالم صاحب په حق رسېدلی کوم چې خپل آبایي علاقه تاکوټ کې خاورو ته سپارلې شوې دي جنازه کې سیاسي مذهبي او عام وګړو په ګڼ شمېر کې ګډون کړی دی
دا زلہ ډیر اسماعیل خان علاقہ کورای کی د قبرستان نه د پنځوی مړی غیبیږي. آیا دغه مړی انسانان پټوي یا کوم ځناور یې غیبوي؟ د تیرو څو ورځو دوران دوه مړی غیب شوي دي. عوامو د یو جرګې نه وروستو قبرستان کې د مړو ساتنې دپاره په څوکۍ کولو مجبوره شوي دي، ځکه چې د نږدې پټو نه د غیب شو دوه مړو کپن او هډوکي میلاو شوي دي. عوامو کې یره غوره شوې ده. دا زلہ باجوړ علاقه توچا کې د جرګه مشرانو په کوششونو سره روغه جوړه ترسره شوې ده. علاقه توچا کې خان پچی نومي تن د الله پاک د رضا دپاره د خپل زوی قاتل معاف کړو. د هاغلي خان پچی زوی څو ورځې وړاندې غلطۍ سره د تیز رفتار ډاټسن حادثه کې په حق رسېدلی و. کم ډاټسن چې ډرایور سید ګل چلولو، پیښې له کبله پکې ماشوم ژوند د لاسه یوړو. دا ضلع باجوړ عثمان خیر شاګۍ علاقه دور جدید کې هم د ډېرو مسلو ښکار ده. د علاقې وګړي د حکومت نه د خپلو مسلو حل کولو غوښتنه کوي. په دا حقله جاوید عادل رپورټ به هم د خبرونې سوي. دا ضلع ډېر اسماعیل خان کې د مقبرې نه مړی غیبیږي. په دا حقله د جاپر زکوړي رپورټ به هم د خبرونې سوي. دا شمال ډېرو قدرمندو اوریدونکو او کتونکو داو د خبرونو سر ټکي د خبرونو تفصیل خدای وړی د مینه وروستو. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز، اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233، یعنی 09422224433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. د مین وروستو یو ځل بیا هر کله اوس د خبرونو تفصیل. دا وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د پارلیماني بورډ اجلاس شوی دی. اجلاس کې د خیبر پختونخوا پنجاب وزیراله هم ګډون کړی. اجلاس کې د سینټ انتخاباتو حوالی سره صلاح مشورې شوي دي. اجلاس کې د پارټۍ امیدوارانو حوالی سره هم خبرې اترې شوي دي. وزیر اعظم پارلیماني بورډ د سینټ تیاریانو حوالی سره هم اعتماد کې اخیستی دی. وزیر اعظم عمران خان په دغه موقع زیاته کړې ده چې د سینټ الیکشن به په شفاف طریقې سره ترسره کولی شي. د سرکاري ملازمینو احتجاج نه وروستو آخر کار حکومت په مطالبو منلو مجبوره شو. وفاقي حکومت سرکاري ملازمینو سره کامیاب مذاکرات ترسره کړي دي. وزیر اعظم د سرکاري ملازمینو تنخواګانو کې اضافي منظوري ورکړې ده. حکومتي ټیم او د وفاقي ملازمینو ترمنځ مذاکرات کامیاب شوي. تنخواګانو کې د اضافي ثمرې منظورۍ دپاره د کابینې ارکانو ته لیږلې ده. منظورۍ نه پس به تنخواګانو کې د اضافي نوټیفیکیشن جاری کولی شي. د ټولو گرفتار ملازمینو د آزادولو هم اعلان شوی. وفاقي وزیرانو وینا ده چې د گریډ یو نه تر گریډ 19 پورې ټولې خبرې اترې د مذاکراتو په ذریعه حل کړی شوي دي. 40% اډهاک ریلیف په سرکاري ملازمینو ته ورکولی شي. مظاهرین تر اوسه پورې اسلام آباد کې موجود دي. دا سینټ الیکشن با په 3 مارچ ترسره کیږي. سینټ الیکشن دپاره به کاغذات د 12 فروری نه تر 13 فروری پورې جمع کولی شي. د نامزد شوي امیدوارانو نومونه به په 16 فروری عام کولی شي. د کاغذات جانچ پړتال به په 15 او 16 فروری ترسره کیږي. اسلام آباد های کورٹ کې په هنګامو توڑپوڑ او د چیف جسټس بلاک باندې د قبضې معاملہ گرفتار وکیلان د اسلام آباد ترهګرۍ
مخنیوی عدالت تا وړاندې کړی شوی دی. عدالت ټول ملزمان جیل ته د لیږلو حکم جاری کړی دی. دغه وکیلانو څلور ورځې وړاندې اسلام آباد های کورټ کې هنګامه کړې وه. په دغه جرم کې جیل ته د تلو فیصله شوې ده. د پاکستان پیپلز پارټۍ بلاول بوټو او د مسلم لیگ نواز ډلې نائب صدر مریم نواز په سرکاري ملازمینو حکومت لخوا پولیس تشدد مذمت کړی دی. بلاول بوټو ویلی دی چې گرفتار سرکاري ملازمین دی زر ته زره رخا کړی شي او د هغوی مطالبات دی منظور کړی شي. مریم نواز هم د سرکاري ملازمینو د مطالباتو حل کولو مطالبه کړې ده. د 2013 د سینټ الیکشن په موقع د ویډیو سکینډل معامله په دا حقله د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر رد عمل هم مخې ته راغلی دی. د ویډیو سکینډل نه مکمل انکار کړی. د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر د ویډیو سکینډل باره کې زیاته کړې چې دغه ویډیو نه په سپیکر هاوس پیښور کې جوړه شوې او نه زما د دغه ویډیو سره څه تعلق شته. چیرمین عمران خان د دې خبر ذکر کړی و چې تېرې الیکشن کې دغسې لین دین شوی او د پارټۍ دا فیصله وه چې د دغه ممبرانو خلاف دې کاروایي ترسره کړی شي. وفاقي وزیرانو پرویز هټک او شیخ رشید میډیا سره خبرې کړې دي. پرویز هټک ویلي چې حکومت د ملازمینو سره مذاکرات دپاره تیار دی. د ملازمینو معامله کابینه کې پورته کړی شوې ده. شیخ رشید مطابق قانون په دایره کې سرکاري ملازمین د احتجاج حق لري او بعضې پکې سیاسي چال استعمالوي. وفاقي وزیرانو پرویز هټک او شیخ رشید اسلام آباد کې د اخباري غونډې دوران میډیا ته ویلي چې د سرکاري ملازمینو معامله کې حکومت سنجیده دی. شیخ رشید ویلي چې سرکاري ملازمین پوره من طریقې سره د احتجاج حق لري خو بل طرف ته که کوم یو ملازم سیاست کې ملوث وختو نو بیا به ځان ته نقصان ورکړي. پرویز هټک زیاته کړې چې د سرکاري ملازمینو سره حکومت خبرو اترو ته تیار دی. هغه زیاته کړې چې په پوره من طریقې سره د خبرو اترو په ځای ټول مشکلات ختمېدای شي او حکومت به د ملازمینو په مسلو ضرور غور کوي. یاد دې وي چې تېره ورځ اسلام آباد ډي چوک کې سرکاري ملازمینو درنه ورکړې وه. سرکاري ملازمینو د حکومت نه د تنخواګانو اضافي او نور مسلو حل کولو غوښتنه کړې. وزیر اعظم عمران خان د سرکاري ملازمینو د ټولو مسلو حل کولو یقین ورکړی دی. ویډیو سکینډل معامله د پی ټی آی پخوانی ایم پی اے عبدالله میار میډیا ته ویلي چې دا هر څه موږ د هغه وخت وزیر اعلی پرویز هټک په وینا کړي دي. موږ ته پکې یو کروڑ روپۍ راکړی شوي. د ویډیو سکینډل باره کې د پی ټی آی پخوانی ایم پی اے عبدالله میار زیاته کړي چې د سینټ الیکشن کې د وټونو هرڅولو اخیستلو ویډیو سینیټر پیدا محمد پخپله د خپل موبایل نه سپیکر هاوس پیښور کې کړې وه. په دغه موقع تقریبا ټول ایم پی اے ګان موجود وو. د هغه وخت د صوبایي اسمبلی سپیکر اسد قیصر هم موجود وو. د پیپلز پارټۍ پخوانی ایم پی اے محمد علی شاه باچا د ویډیو سکینډل په حقله ویلي چې د ویډیو سکینډل سره مې نه څه تعلق شته او نه مې پیسې ورکړې دي. ویډیو ایډیټ کړی شوې ده او دا د بدنامۍ کوشش شوی دی. چا چې پیسې اخیستي هغوی نه دې تپوس وکړی شي چې پیسې ورته چا ورکړې دي. پارټۍ قیادت سره مشورې نه وروستو به عدالت ته ځم. په دا حق له به بیا عدالت فیصله کوي چې څوک ګناهګار او څوک بې ګناه دی. بل طرف ته وزیر دفاع پرویز هټک د خیبر پختونخوا پخوانی ایم پی اے عبدالله میار الزامات مسترد کړي دي. اسلام آباد کې میډیا سره د خبرو په موقع هغه زیاته کړې چې سینټ انتخاباتو کې د پیسو معاملې سره د هغه هیڅ تعلق نشته. ویډیو کې د پیسو لیندین په وخت زه موجود نه وم. بل طرف ته د پی ټی آی سینیټر پیدا محمد هم په پخوانی ایم پی اے عبدالله میار باندې د توهین کولو مقدمه دایر کولو فیصله کړې ده. وایي چې پخوانی ایم پی اے عبدالله میار په ما بی بنیاد الزامات لګولی دي. وفاقي وزیر شبلی پراز ویلی دی چې سرکاري ملازمینو په احتجاج باندې وزیر اعظم متعلقه وزارتونو ته تنخواګانو مسلې حل کولو هدایات جاری کړي دي. وزیر اعظم عمران خان د سرکاري ملازمینو د مسلې حل دپاره ډیر فکرمند دی. وفاقي وزیر شبلی پراز زیاته کړې چې پیپلز پارټي او نون لیگ زموږ دپاره مسایل په وراثت کې پرېښودي چې له کبله ملکي مشکلات رامخته شوي دي او هم د تیرو حکومتونو له کبله پا
په سزا خوړلو مجبوره دي. شبلی پرا زیاته کړې ده چې د سرکاري ملازمینو د مسلو د حل دپاره د پرویز خټک، شیر رشید او علی محمد خان باندې مشتمل کمیټي جوړه شوې ده، کومه چې بعد سرکاري ملازمینو سره مذاکرات کوي چې تر مخه به د سرکاري ملازمینو مسلې حل کولی شي. ویډیو سکینډل معاملات د مسلم لیگ نواز ترجمان مریم اورنگزیب ویلی دی چې تیر روز د پاکستان اولس وکتل چې څنګه د کرپشن عالمی ریکارډ قیم کړی شوی دی. سپریم کورټ کې د سماعت نه یو ورځ وړاندې دغه ویډیو ریلیز کړی شوې ده. مریم اورنگزیب اسلام آباد کې میډیا ته ویلي چې پاکستانی اولس د مدینی پر ریاست باندې سیاست کولو والا خال ولیدو. عمران خان نور ته غل وایي او په خپله د غلو مشري کوي، بل ته ګوته نیسي خو دا سوچ نه لري چې حکومت کې هم مکمل کرپشن روان دی چې له وجې عوام باندې ګرانی، بیروزګاری او د بیامنۍ طوفان راغلی دی. عوام په خپل ژوند ستومانه شوي دي، د حکومت د ختمېدو په ارمان دي. د معاشري وګړي وایي چې کله به د معاشرې نه ګراني ختمیږي چې غریب اولس د آرام او سکون سا واخلي. هغې زیاته کړې چې دا هر څه د حکومت د ناکامه پالیسو له کبله رامخته شوي دي چې له کبله عوام د مشکلاتو ښکار شوي دي. د سینر تیر انتخاباتو کې د خریدو پیرښت ویډیو معامله وزیر اعظم عمران خان پینډی کې میډیا ته ویلي دي چې بلوچستان کې د سینټ یو اوټ قیمت د 560 کروڑ روپو پورې خرڅېږي. ما ته هم څو ځله د سینټ سیټ د خرڅولو اپر شوې. وزیر اعظم عمران خان د سینټ اوټ په هکله ویلي دي چې چا به راه راست او انډایرکټ د سینټ اوټ خرڅولو دپاره رابطې کړې وي. وزیر اعظم دا هم ویلي که چېرې اوپن بیلټنګ ونه شو نو اپوزیشن به بیا ستومانه شي، خو په اوټینګ سره به حکومت ته د اپوزیشن نه زیات اوټونه ملاوېږي. وزیر اعظم ویلي چې اپوزیشن ډلونه لار خطا شوې ده، په خپله ګټه او تاوان نه پوهېږي. ملک یې ګرما ګرمي او جلسي جلوسونه شروع کړي دي، صرف خپل وخت ضایع کوي، د چا هیڅ هم نشي کولی. دا مسلم لیگ نواز مرکزی جائنٹ سیکرٹری سینیٹر عباس افریدی وزیر اعظم نه مطالبه کړې ده چې وزیر اعظم دې د وزیر دفاع پرویز خټک خلاف کاروي وکړي، هغه د دې استعفا واخلي چې پرویز خټک په خپل لاس ممبرانو ته پیسې ورکړي دي او ټول بارګینګ هم پرویز خټک په خپل لاس کړی دی. نو بیا ولې هغه ځان بېګنا حسابوي؟ بل طرف ته وفاقي وزیر تعلیم شفقت محمود ویلي دي چې د هاش ټریډنګ متعلق مخکې داسې ثبوتونه نه دي راغلي. جرم کې ککړو کسانو ته به ضرور سزا ملاوېږي. زموږ هیڅوک مرکزی مشر په دې معامله کې نه دی ککړ. د ویډیو راتلو سره وزیر قانون سلطان محمد خان د خپلې څوکۍ نه لرې کړی شوی دی. کورونا له وجې پخواني پاک وزیر الحاج علمزیب په حق رسېدلی، کوم چې خپله ابایي علاقه تاکوټ کې خاورو ته سپارلی شوی دی. په حق رسېدلی سابق وفاقي وزیر حاجي علمزیب د 100 ورځونه د کورونا په رنځ اخته و. د اسلام آباد په یو نجی هسپتال کې سا ورکړې، کورونا له وجې په وینټیلیټر هم اچولی شوی و، خو ژوند ورسره نوره وپا ونه کړه او دنیا نه رخصت شو. مرحوم خپل ابایي علاقه تاکوټ کې خاورو ته سپارلی شوی. جنازه کې په ګڼ شمېر کې سیاسي، مذهبي او عام وګړو ګډون کړی دی. د مرحوم د مغفرت دپارې دعاګانې غوښتې او د هغه خدمات یې ستایلې دي. د ضلع باجوړ علاقه توت شاه کې د جرګ مشرانو په کوششونو سره روغه جوړه ترسره شوې ده. علاقه توت شاه کې خان پچی نومیتن د الله پاک رضا دپاره د خپل زوی قاتل معاف کړی. د ښاغلي خان پچی زوی 100 ورځې وړاندې غلطۍ سره د تیز رفتار ډاټسن حادثه کې په حق رسېدلی و. کوم ډاټسن چې ډرایور سید ګل چلولو، پیښې له کبله پکې ماشوم ژوند ته لاسه ورکړی و. د کشالۍ حل کولو دپاره سابقه ایم این ای باجوړ سید اخونزاده چټان، ملک خان زیب، ملک محمد زیب نازکی، ملک فرمان الله، ملک بهادر، علمای کرامو او د علاقې نور مشرانو او د ساپی برادری سربراه شهاب الدین شهاب او د سرکاري اهلکارو ڈی ایس پی نعمت، اسی چوتانه خار سید الرحمان کردار ادا کړی. د یاد شوو مشرانو په کوششونو سره دغه کشاله په دوستۍ کې بدله شوې ده. خان پچی نومیتن د خپل زوی قاتل ګاډیو ډرایور سید ګل معاف کړی دی. دواړو پریقینو یو بل له د ورورولۍ لاس ورکړی.
هغوی ویلي چې راتلونکي وخت کې به د دوستانو په شان وخت تېروو. د جرګ مشرانو یې هم شکریا ادا کړې ده. افسوسناک خبر، د ضلع باجوړ سرحدي پولیس سره نږدې د تحصیل لوی مامون علاقې موحه غونډۍ او ګیلي کې د افغانستان له طرفه نامعلومه راکټ حملې شوې دي. عوامي آبادي په نښه شوې ده. نتیجه کې یو ماشوم په حق رسېدلی او اووه ماشومان سخت جوبل شوي دي. کوم مریضان چې د ضلع باجوړ ښار هسپتال ته منتقل کړی شوي، د ضلع باجوړ لوی مامون عوام کې د راکټ حملو سره یره خوره شوې ده. راکټ حملو له وجې د ډېر نقصان خطره موجود ده. د نقصانات معلومات جاری دي. جو بل کسانو کې حزب الله، خبیب، تسبیحه، دادالله حفصه وغیره نمونه شامل دي. راکټونه افغانستان له طرفه د لوی مامون په موحه، ګیلي او غونډۍ سیمه کې راپریوتي دي. پوځ له طرفه په شکمنو ځایونو ګولهباري هم جاری ده. امدادي کاروایانې جاری دي. علاقې ته پولیس، فورسز او د اف سي ځوانان رسېدلي دي. هلته یې کاروایانې ترسره کړي. د ضلع باجوړ ډي سي پیاشر پاو د ښار هسپتال ته د مریضانو پوښتنې دپاره ورغلی. د مریضانو د بهترین علاج دپاره یې هدایات جاری کړي دي. یاد دې وي چې د ضلع باجوړ لوی مامون علاقه موحه، ګیلي او غونډۍ سیمه کې د افغانستان له اړخه راکټ حملې شوي. نتیجه کې یو ماشوم په حق رسېدلی او و ماشومان سخت جوبل شوي دي. دا شمال لیډو قدر مندو اوریدونکو کتونکو خبرونه به جاری وي، خو یو وړه دمه. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز، اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات درکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ، نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223 یعنی 09242224433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ، یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ، نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. ها بچه، گاله غاله تکا امبولنس وانده بیماران پکی دی اسپتال تولی. شاب باش بچه. بچه کلا چه هم من ده امبولنس آواز وارو، نو لازم ده چه ده سڑک نغاله تشو که دیشی بچیا زمونگ ده کار ده یو انسان جون بچ کی. د شمال ریډیو د اولیسی خدماتو سانګي لاړ خوا اوریدو. د خپل مورنۍ ژبې د لاري چینی ژبه زده کړئ. د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره. اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخے عمرہ کی در و دیوار ہلا دو، معاشرتی اور تعلیمی آگاہی کی آواز شمال ریڈیو کی نشریات.
قومی و علاقائی ترقی کے لیے کوشاں شمال اور ریڈیو کی نشریات سنیے اور اپنی آراہ سے آگاہ کیجیے۔ ترقی اور خوشحالی کی آواز شمال ریڈیو کی آواز، شمال ریڈیو 98.6 FM۔